السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه یم ستاسو خپل کوربار جینیاز علی مومن. د ټولو کتونکو ډیره زیاته شکریا، یو جهان یو نړۍ مننه. څومره زما د یوټیوب ملګری دي، څومره زما د فیسبوک ملګری دي، یا دغه نه علاوه څومره کتونکي په ټیکټاک باندې ګوري. د ټولو اوریدونکو، د ټولو کتونکو ډیره زیاته مننه کوم چې تاسو ما سپورټ کوئ، چې تاسو په کومه پاڼه باندې زما ګوري. که ډېر ټایم کې تاسو ما د فیسبوک په پیج باندې ګوري، نو تاسو ضرور زما د فیسبوک آفیشیل پیج لایک کوئ، فالو کوئ، شیئر کوئ. که چېرې تاسو ما د یوټیوب په پاڼه باندې ګوري، نو تاسو زما د یوټیوب چینل سبسکرایب کوئ او مخکې شیئر کوئ. که چېرې تاسو دې ټایم کې ما په ټیکټاک باندې ګوري، نو تاسو زما ټیکټاک فالو کوئ او ځان سره چې کوم دی زموږ دغه ویډیو ضرور مخکې شیئر کوئ. د ټولو اوریدونکو ډېره زیاته مننه کوم، ډېره زیاته شکریا د ټولو کتونکو ادا کوم. نو د اوریدونکو دا لفظ چې کوم دی موږ په دې خوله باندې راغلی، چونکه موږ په ریډیو باندې یو، نو په ریډیو باندې چې کوم دی موږ د کتون اوریدونکو لفظ زیات استعمالو. او داسې ده چې په دې وجه باندې چې کوم دی زموږ په خوله باندې دغه خبرې راغلي دي. بهرحال د ټولو کتونکو ډېره زیاته شکریا ادا کوم، څومره زموږ مینوال دي. همیشه دپاره زموږ په خوله دغه پیغام دی چې مینه خوراک کوي، مینه وشیندي، ځکه چې دوه ورځې ژوند دی او نن څوک شته دی، سبا نشته دی. نو پکار دا ده چې کوم دغه دوه ورځې ژوند دی، دا موږ د خپل زړه چې کوم دی کنه د خلکو له خوشحالي ورکوو او د خلکو په خوشحالۍ کې شریک کړو، ځکه چې دا خوله هم کلا ده، هم بلا ده. او موږ به چې کوم دی د خپلې خولې نه کلا جوړو، په دې کلا کې به ډیر خلک راغونډو، چې په دې کلا کې ډیر خلک راغونډ کړو، نو د ژوند هغه مزه به یو په ډبل شي. او که نه چې موږ د خولې نه بلا جوړو کړو، نو د بلا نه بیا خلک یریږي. دا انسان د کردار پہچان د هغه د الفاظو نه کیږي. کله چې الفاظ ښایسته وي، ګلوري، نو هغه الفاظ په زړه کې لارې جوړوي. او که نه داسې نه وي، نو څوک هم نه غواړي چې د یو کس سره ناسته پاسته وکړي، څوک هم نه غواړي چې د یو کس سره کینی ژوند ورسره وکړي. نو د دغې دپاره چې کوم دی موږ له خصوصي د بعضې سیزونو اهتمام کول پکار دي. بعضې سیزونو ډېر زیات سینسیټیو وي. صحیح ده شي. د ټولو کتونکو ډېر زیاته شکریا ادا کوم. زمستاس خپل کوربار جینیا زلی مومن، د لوی الله پامان.